سلامونه جوړ په خیر د کندهار ژوندون څخه د دې سات مهمه او رستیو خبرونه ته په خیر راغلاست. طالبان وایي چې انجونو او هلکانو پر مخ به ډېر ژر د پوهنتونونو دروازې خلاصې سي. په افغانستان کې د طالبانو د حکومت لوړو زده کړو وزیر وایي په دغه هیواد کې به ډېر ژر د دولتي پوهنتونونو دروازې د هلکانو او انجونو پر مخ خلاصې سي، خو په خبره یې د انجونو او هلکانو ټولګۍ به سره بیلیږي. په افغانستان کې د تیر 2021 زیږدیز کال د اګست له 15مې را په دې خوا طالبان واکمن سوي، چې له هماغه راهیسې په دغه هیواد کې د دولتي پوهنتونونو دروازې تړلې پاتې سوي دي. د طالبانو د لوړو زده کړو وزیر عبدالباقی حکانی د تیرې چهارشنبې په ورځ د جنوري په 12مه د یوه خبرې کنفرانس پر مهال د پوهنتونونو د پرانیستل کېدو خبره وکړه، خو د دقیقې نیټې په اړه یې څه ونه ویل. وزیر د پوهنتونونو د پرانیستل کېدو پر وړاندې ستر لامرونه په هیواد کې روان اقتصادي ناورین او د ښځینه او نارینه زده کوونکو لپاره د جلا جلا ټولګیو کمښت یاد کړی دی. د بشري حقونو د څار نړیوال سازمان وایي پر افغانستان د طالبانو تر واکمنېدو وروسته د دغه هیواد بشري او اقتصادي حالات لا پسې کړکېچن سوي دي. دغه راپور چې نن د جنوري میاشتې په 14مه نېټه خپور سوی پکښې راغلي چې د دې بشري او اقتصادي ناورین تر ټولو زیاته بیه ماشومان او ښځې پرې کوي. د هیومن رایټس واچ په دې راپور کې د 2021 کال پر مهال په سلو هیوادونو کې بشري وضعیت ته کتنه سوې ده. د راپور له مخې د طالبانو د حکومت له پیل راهیسې تر اوسه د تیرو شلو کلونو سترې لاسته راوړنې په زیاته اندازه له منځه تللې، چې د ښځو کار او انجونو تعلیم یې د دغه لاسته راوړنو مهمه برخه یاده کړې ده. د دغه سازمان چارواکو په دې راپور کې ژوره اندېښنه ښولې چې اوس مهال طالبانو پر افغان ښځو او انجونو سخت بندیزونه لګولي، خلک له بېوزلۍ او بېکارۍ څخه کړیږي، او د تیر جمهوري حکومت ډېری دولتي کارکوونکي له دندو لیرې کړل سوي دي. له ازبکستان څخه وارداتي برېښنا بېرته عادي حالت ته راګرځېدلې ده. د برېښنا شرکت وایي چې نن سهار شاوخوا 9 بجې له ازبکستان څخه د برېښنا ستونزه حل سوې ده، او وارداتي برېښنا به خپل عادي حالت عادي جریان ته ادامه ورکړي. سرچینه وایي چې دغه پرچاوي په ازبکستان کې په تیلي مرجان سټیشن کې یوه تخنیکي ستونزه رامنځته سوې وه، چې له امله یې پر افغانستان 60% برېښنا کمه سوې وه. برېښنا شرکت وایي دام ګړۍ دغه ستونزه حل سوې، او که د برېښنا وړې پارچاوي رامنځته کېږي نو اصلي لامل به یې پر برېښنا بوج او ځینې وړې ستونزې وي. د ازبکستان په برېښنا کې 2 ورځې وړاندې 60% کموالی رامنځته سوی و، چې خلک یې له سختو ستونزو سره مخ کړي وه. او وروستی خبر مو دا دی چې د روغتیا نړیوالې ادارې په نړۍ کې د کرونا اومیکرون بڼې پر خپرېدو جدي اندېښنه ښولې ده. د دغه سازمان مشر تدروس ادهانوم په یوه خبري کنفرانس کې ویلي چې یوازې په تېره اونۍ کې په ټوله نړۍ کې د کرونا اومیکرون شاوخوا 45 میلیونه مثبتې پیښې ثبت سوي دي، او میلیونونه داسې پیښې شته چې لا ثبت سوي نه دي. د روغتیا نړیوالې ادارې مشر ویلي چې د اومیکرون نښې نشانې تر نورو بڼو خفیفې دي، خو د هغه کسانو لپاره دا ویروس خطرناک دی چې تر دې دمه یې د کرونا واکسین نه دي کړي. د روغتیا نړیوالې ادارې غوښتي چې د اومیکرون د پراختیا مخنیوی وسي، ځکه تر دې دمه په نړۍ کې میلیونونه وګړي د کرونا له واکسین څخه پاتې دي. لیکن هر ژوندونه مو لنډ او وروستي خبرونه همدلته پای ته رسېږي. هر چیرې چې یاست، شاد او آباد اوسئ.